په پیسو کې د برکت لپاره ډیره مجربه کلمه ملګرو په دې ویډیو کې چې تاسو ته کمې کلمې درخایم نو د دې په ذریعه سره بس تاسو په پیسو کې برکت راشي پیسې به زیاتې نشي پیسو کې به برکت راشي پیسې زیاتې دل دا بهتر خبره نه ده پیسو کې برکت راتل دا بهتر خبره ده دیکھ بهتر کم دی پیسو کې زیاتوالی راتل دا بهتر دی او کنا پیسو کې برکت راتل دا بهتر دی نو محترمو پیسو کې زیاتوالی راتل دا بهتر نه دی پیسو کې برکت راتل دا بهتر دی ولی وجه څه ده کچری چا سره ډیر زیاتې پیسې وي انتہائی زیادہ پیسی دی پلکونو پا کروڑونو پیسی ور سر پرتی دی خو لیکن داغا پیسو کی برکت نشتا دی نو آغا پا دینا دمرا زر اولگی چی دی با پی پیم نشی پوزل کارونو کی با پی اولگی کلا با بیمار شی پیسی با پاگا بیمارے باندیا طول پیسی اولگی کلا بی تینا سوک پٹی کی او کلا با تینا اورکی شی نو دی تاویلی شی پیسو کی برکت نشتا دی چکم پیسی فضل لگی ایک برکت نی او برکت چې کوم پیسو کې هغه بیا سکیږي چې کوم پیسو کې برکت دي هغه بیا په صحیح ځایونو کې لګي بیا فضل نه لګي په صحیح ځایونو کې به بیا لګي بیا به دغه خلق د چا پیسو کې چې برکت دي هغه باندې به بیماری هم ډېرې بیا ناراضي هغه باندې به غلم ناراضي اینه به مال حال دولت او پیسې هم نه ورکیږي بیا نو کومې کلمې چې زد دی کې تاسو ته خایمه د دې په ذریعه سره به ستاسو په پیسو کې برکت راشي ښه ښه نو کومې کلمې دي کله چې تاسو کلمو ته غوږ شئ ښه ښه چې کله تاسو پیسې د جیب نه راخلئ جیب کله چې تاسو پیسې په جیب کې ایږدئ که جیب کې ایږدئ که خزانه کې ایږدئ که بینک کې ایږدئ که په صندوق کې ایږدئ او که چېرته خزانه وغیرہ کې ایږدئ نو دغه ټیم به تاسو دا دعا وایي بسم الله فی کنز الله بسم الله فی کنز الله دا به کم ټیم کې وای چې کله پیسې تاسو اگدای نو دا دعا به بیا وای ټیک تا بسم الله فی کنز الله او کله چې پیسې راخلې تاسو کده جیب نه راخلې د پرس نه راخلې د بټوی نه راخلې د بینک نه راخلې د صندوق نه راخلې د خزانه نه چکل راخلې دا که ټیم به بیا دا دعا وای بسم الله من کنز الله بسم الله من کنز الله د دې دوالو معنی څه ده چې کله پیسې تاسو جیب کې ایږدئ جیب وغیرہ کې ایږدئ مونږ چې دا دعا وایو بسم الله فی کنز الله د دې معنی ده د الله تعالی په نوم باندې اقدام په فلان کې ځای کې بسم الله فی کنز الله او د الله تعالی په نوم سره د الله تعالی په خزانه کې اقدام د الله تعالی په نوم سره د الله تعالی په خزانه کې اقدام کنز ویل کېږي خزانه ته او چې کله مونږ دا دعا وایو او چې کله پیسې راخلو دا ټیم بیا وایو کنه بسم الله من کنز الله د دې بیا دا معنی ده د الله تعالی په نوم سره د الله تعالی خزانو نه راخلمه نو بسم الله من کنز الله هغه ټیم به وایو چې کله جیب بینک وغیره نه پیسې راخلو کله او چې کله پیسې اگدو نو بسم الله فی کنز الله یو دی فی کنز الله او بل دی من کنز الله د پیسو اخلو په وخت کې فی کنز الله او د رښتو په وخت کې من کنز الله بسم الله من کنز الله چې کله پیسې راغلو او چې کله اګدو بسم الله فی کنز الله نو صحیح ده کنه دا دعا هغه ټیم کې وای چې کله پیسې اګدای او کله چې راغلی نو بیا بسم الله من کنز الله بس امید لرم چې په دعاګانو به پیښې وي مې از د کړې به مې او ان شاء الله عمل هم به کوي عمل پہ او کئی بسم اللہ از دا کئی دا بسم اللہ من کنز اللہ و بسم اللہ فی کنز اللہ برکتونا حاصل کئی پیسو کی برکتونا حاصل کئی پیسو کی کثرت ما حاصل ہوئی زیادت والی ما حاصل ہوئی برکت بگی حاصل کئی چی دا دی پا ذریعی سرا دا دی برکت پا ذریعی سرا بیمارون محفوظ اسات علی شئی دا غلون محفوظ اسات علی شئی او دا مال حال او رکول نه محفوظ او ساتل شي ټیک شو جی الله رب العزت مو خوشاله باد ساته دعاګانې کوي دعاګانې بکو الله پامه.